که د منظور پښتین عظمت تسبق کتلی دي مونږ هم په ډاګه ستا د پلار نامه اغستې ده کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به د پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جنۍ بس خو صبر دی په صبر کې روان دی ژوند د قام مې ډېر په جبر کې روان دی او دې سړي خو دا ټوپک داسې نیولی ته به وایې په سرینګر کې روان دی څو شعرونه نور بیا به کړې زمونږ د مینو زړونه ړنګ جنۍ بیا به کړې زمونږ د مینو زړونه ړنګ جنۍ وړې په سپینه غاړه تور دانه وانه لونګ جنۍ بیا دې په ورغوي کې ګل جوړ دی د اترنګ جنۍ بیا دې زی د سترګو نه په ساسکو بنګ جنۍ شاګر صاحب شعر تاسو ته ډالی دی چې کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به د پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جنۍ کړو به په شریکه د تورمخو سره جنګ جنۍ زه به د پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جنۍ بیا چې انقلاب کې را سره وي څنګ په څنګ جنۍ غواړم شاهده د پښتو د پته او ننګ جنۍ څو شعرونه چې ما په تریخ خزان کې د بهار نامه اغستې ده ما د رقیب مخې ته د یار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده تا که په خبرونو کې په ما تور لګولی دی ما دې هم غزل کې ښه په جار نامه اغستې ده تا که د منظور پښتین عظمت تسبق کتلی دي مونږ هم په ډاګه ستا د پلار نامه اغستې ده یو نظم در سره شریکومه په دې سپېڅلې مقدسه خاوره ننګ پکار دی په دې سپېڅلې مقدسه خاوره ننګ پکار دی د رنجیت سنګ د اولادونو سره جنګ پکار دی مونږ به تر کومې په پتلون او په لنګ ژوند تېروو دا به تر څو د غلامانو په رنګ ژوند تېروو چې په قام ننګو کې زلمي غواړم ځوانان غواړمه هر یو زلمی د دغه خاورې منظور خان غواړمه چې اپریدیان د خړ خیبر او اورکزي راټول کي چې له پشین کوټې چمنه اچکزي راټول کي چې بنوسي مروت شینواري احمدزي راټول کي له چارسدې نه چې تر سواته یوسفزي راټول کي ببینه چې بنوسي مروت شینواري او زازي راټول کي له چارسدې نه چې تر سواته یوسفزي راټول کي د ملکنډ نه چې تر دیره پورې ځان ورسئ د باجوړ نه تر کشمیره پورې ځان ورسئ د تورخم بنده دروازه چې په تورخم پرې نه دي زما راتلونکي مستقبل له چې څه غم پرې نه دي داسې قامپاله ملتپاله ایماندار غواړمه خپلې بې سوګه قافلې له څوک سالار غواړمه شاهد دعا کوم میرویس غواړم ابدال غواړم د قام ظلمو کې یو ځل بیا عمري خیال غواړم اخرني څو شعرونه چې د دې ځای که راغلی له ښاره خوشبویانې درنه ځي په ټوله لاره ټول ښایسته درنه چاپېر وي قسمتداره په تا حد دی د لونګو دوکانداره ټول ښایسته درنه چاپېر وي قسمتداره پتا حد دی د لونګو دوکانداره سور دې اخلمه د سترګو له خماره زه راتېر یمه د بنګ او له کوکناره خوند دې اخلم له خبرو له ګفتاره په مزه غږېږه مزیداره ویل غواړمه خو څه وکم سرکاره خوله تړلې ګرځومه ستا له ډاره ویل غواړمه خو څه وکم سرکاره خوله تړلې ګرځومه ستا له ډاره یو وجود له پېښور تر ننګرهاره تا په منځ د ملا وهلی کنډه تاره یو وجود له پېښور تر ننګرهاره تا په منځ د ملا وهلی کنډه تاره وې شاهده دغه لاره ځي تر داره ما وې او که نه درجار دې شمه یاره